د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې دغه درې تقسیمه ژوند چې دی، څلور کاله ابتدا ژوند، دې کې چې کوم صورتونه نازل شوي دي او په دې کې کوم دعوت ته زور ورکړی و نبی علیه السلام، هغه د آخرت د ورځې دعوت، چې خلکو په آخرت یقین جوړ شي. ځکه په آخرت چې د چا یقین جوړ شي، د ده په ژوند کې بیا تبدیلی راځي. نو د دې وجه نه ابتدایي صورتونو کې او د نبی علیه السلام هغه ژوند چې څلور کاله ابتدایي ژوند و، په هغې کې یو خو دا و چې د نبی علیه السلام په دعوت کې د انذار رنګ و، د یره ورکول، خلک ډارول، او بل د قیامت یقین خلکو زړه ته کوزولو چې ای خلکو دا د دنیا دا ژوند ختمېدونکی دی، یو بل ژوند را روان دی. دغه ژوند دپاره تیاری په دنیا کې پکار دی. هغه ژوند کې به ګوره حساب و کتاب وي، د ذرې برابر چې دنیا کې الله تا ته څه شی درکړي دي، هر شي درنه حساب الله اخلي. دغه ژوند دپاره تیاری وکړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم ابتدا څلورو کلو کې دعوت داسې رنګ درلوده. بیا منځني څلور کاله کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت طریقه چې د هغه توحید باندې و، چې هلته کوم بوتانو، هلته چې کوم د غیر الله بندګي کېدله، دغه بندګي نه خلک الله ته متوجه کول او دغه بندگی رد کول چې ګوره دا څه نشي کولی. قانون به د الله منل کېږي، عبادت او بندگی به د الله کېږي، او دارنګې سوال او زاری به الله ته کېږي، مشکلاتو کې به الله ته فریاد کولی شي، غیر الله ګوره څه نشي کولی. دا بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې د ژوند منځني څلور کلو کې دا حالات. بیا آخرنی څلورو کلو کې بیا د ایمان د رسالت خبره وه، چې په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان چې ما ومنې، ګوره زه د الله رښتونه پیغمبر یم، ما چې کوم پیغام راوړی دا پیغام رښتونه پیغام دی، زه د الله د طرف نه راغلی یم، دروغجن نه یم. څلوېښت کاله مې په تاسو کې تیر شو، نو په څلوېښتو کلو کې تاسو زما نه یوه خبره دروغ ثابتولی نه شي، چې نشي تاسو خپل هم دا وایي چې ته دا په ژوند کې دروغ نه دی ویلی. نو بیا 40 کاله بعد ما څنګه دروغ شروع کړ؟ بیا مې په انسانان خو لا پرېږده، په الله مې دروغ شروع کړ، نعوذ بالله، چې وایم الله زه رالیږلی یم. نو بیا دا ژوند د نبی علیه السلام چې د آخري 4 کاله هغه ایمان بالرسالت طرف ته دعوت، چې خلک نبی علیه السلام ومني. دا د مکي ژوند خلاصه وه. بیا په دې مکي صورتونو کې تذکیر به ایام الله او تذکیر به آلاء الله ذکر کیږي. تذکیر به آلاء الله معنا الله خپل نعمتونه خلکو ته ذکر کوي. شپه مې د آرام دپاره پیدا کړی، ورځ مې د دنیا د کاروبار دپاره پیدا کړی دی چې انسان به خوځېږي، هلې ځلې به کوي، او د اسمان مې پیدا کړی، ځمکه مې پیدا کړی، انسان تا ته مې نعمتونه درکړي دي، اوبه مې پیدا کړی، هوا مې پیدا کړی. دا چې څومره الله پاک آیات کې شیان ذکر شوي یو که نه، د دنیا څومره نعمتونه دي، دا الله پاک یادوي چې انسان دا مې در سره کړی دی. د انسان په نفس کې وفي انفسکم افلا تبصرون، چې سترګې الله درکړي، غوږونه درکړي، ژبه یې درکړی، صحت یې درکړی، ځواني یې درکړی، علم یې درکړی، استعداد یې درکړی، دا الله پاک یادوي. دې ته وایي تذکیر به آلاء الله، الله نعمتونو باندې خلکو ته وعظ او نصیحت کول. بیا بل د دې په خلاف کې یو بل شی دی، تذکیر به ایام الله. دې ته وایي چې خلق د الله د عذاب نه ډارول، چې پخوا الله په کومو قومونو باندې عذابونه راوستي دي. عادیان، ثمودیان، قوم د نوح علیه السلام، او دارنګې قوم د لوط علیه السلام، دا قومونه خلکو ته تقریبا 6 قومونه دي چې دا الله پاک بار بار ذکر کوي او قرآن کریم کې. او دا ځکه چې دا قومونه په عربو کې تیر شوي دي، دغه پیغمبران عربو کې راغلي او دوی ته پته و، دغه ځایونو ته دوی تلل. نو الله بیا دا طریقه اختیاري، تذکیر به ایام الله، دا امام شاه ولی الله دهلوي رحمت الله علیه طریقه وه. ډاکټر اسرار احمد صاحب فرمایي. نو بیا ډاکټر صاحب دا فرمایي چې بل قصص الانبیاء او انباء الرسل ذکر کیږي، د پیغمبرانو قصې او واقعات، او بل انباء الرسل د پیغمبرانو خبرونه، چې د دوی قومونو ته کم دعوت پیش کړی او په کومه طریقه یې پیش کړی. نو دې دواړو صورتونو کې، په صورت انعام کې تذکیر به آلاء الله او په صورت اعراف کې او تذکیر به ایام الله شروع کیږي. تذکیر به ایام الله چې الله په کوم قومونو باندې عذابونه راوستي، نوح علیه السلام قوم، دارنګې نور چې کوم قومونه دي
هغه شپږ قومونه الله دې کې ذکر کوي. فرمای الف لام میم صاد. الله د دې حروف په معنا او په مقصد خپويږي. کتاب